خدای دې سیدګي وزیر چلا لا ولای مزای وره نا وو دې سپین جيري لري چې څنګه غړ ګرځاوي وای یو تریو لای دای بل دې مو پتا باڅی نا دې سیدګي وزیر مسخره دي سوچ دخلو يا
مسخره دی جار جا ما ویل کټو کې مسخره دی وای په جواده مل لای بلو دا مې نه منلا زړګي مې نه منلا ما ویل کټو کې مسخره دی جار جا ما ویل کټو کې مسخره دی زدم میدان خړ پړوا وطن دا مې نه منلا زړګي مې نه منلا ماویل کټو کې مسخره دی جار جار ماویل کټو کې مسخره دی جار جار ماویل کټو کې مسخره ګرانو مینوال زموږ د دکان پتا یاد سات امان موبایل سنټر ټانګډا ڈیرا اسماعیل خان پروپرائٹر حبیب مسعود اینڈ وحید نادان موبائل نمبر 03409044287